دغ اسباب مستعمل کا نو اس اسباب ذکر کئی دا عذاب و دا خسران کدا کارونه دے وکڑن اللہ با عذاب در کی یا رب تیدا دے داڑی رواسی حاو دے مخ کی بیان دا ایمانو نو اس بیان دے دا نواقض الیمان اگا شئینا چی اگا ایمان دا بانی خراب بھئی دا غی تذکرہ کئی یا رب تا دے چھ مخ کی صفات دا رحمتو نو اس صفات دا غصب و دا قہر ذکر کئی دکا عادت دا قرآن دا دے چھ ترخیب و ترحیب دوڑا جمع کئی ان اللذین کفرو مادہ دا کفر قرآن کے پنج سو پنجیش دے ذکر شوی دا خبر اگل تلگویو د دې لپاره د کوپر مسرل ته ذکر کوو د سینه چې د الله کافر او د مسلمانانو ونه ویو او د سینه چې مسلمانانو ته چېرته کافر ونه ویو دواړه طرف ته سړی مشکل کې واقع کیږي که کافر ته د مسلمان ویل بیا دې ایمان له لاسه ورکړه او که مسلمان ته د کافر ویل نو بیا کافر کیږي په دې مسله د کفر او د تکفیر دا ډیره باریک مسله ده باید چې دې کې مؤمنان ډیر زیات احتیاط وکړي ښه یو طرف ته به احتیاط نه کوي دواړه سیر ته به کوي داسې نه چې کافر ته چېرته مؤمن ونه وي او مؤمن ته چېرته کافر ونه وي د مرګرو د فهم د فاره او د قران نه د پیدې د اغستلو لپاره او د ځان د اصلاح لپاره ان شاء الله دا مسله لږ ذکر کوم اکثر کله موږ یو خبره وکړو هغې نه بیا خلک غلط تعبیرونه کوي زمن منهج چې دی دا بین الافراد و تفرید دی بس الله او رسول چې څنګه ویلي په هغې طریقه باندې به موږ چلیږو ان شاء الله الله او رسول زمان نو استاد سره خپویږي نو چې هغه چاته کافر ویني نو موږ به متویو او چې هغه چاته مسلمان ویني موږ به متویو بے کو پر پہ جان دل غواړي زکات د ایمان زد دی کنه ایمان و او یا شعبې دی نو کو پر هم د سی وات او یا شعبې تقریبا دی دا مسله لګویم دې ته لګته و چوک کوي پنج سو پنجیش سے قرآن کے دا لفظ دا کفر راغلے لغوی معنی دا کفر کافارا دا دے خپل معنی دا ستر و تغطیہ یو شے پٹول مقایس اللغان دا ابن فارس پنجم جزی یو سل یو نبی کی وئی النہایہ دا ابن اسیر فهو سوا اتسوا وما سبحك وي وي اصل الكفر تغطية الشيء اصل الكفر داري چشي پتول داري لغوي مانا دا او دا دي بادر نموني ذكر کري دي كشتای بانده چکلا دا تارکول وروا چه قیر چو تا وي نو آغی تم کفر ویل شوه دي ولی زکدا لانده لرگه پتای کلا لسان العرب پنځم جز کې وای زمیدار تم قران کافر ویلې عجب الكفار نباتو دا معنی نه کوي زمیدار کافر دی انت کافر په لغوی معنی باندې دا دانس مکه کې پټي شپه چې کله تورته ني نو هغه تم الليلۃ الکافر ویل شوی دا فی لیلۃ کفر النجوم غماموها اسې شپه وا چې ستوري دی ورېزو کافر کړي وسمه پټ کړي هغه لویه کنده چې دا او نه هر عظیم هغه باندې مطلق د کوپر شوی دی ځکه بالکل دی وګو دا کنده پټ کړي
زغرتم کافره وی زکه یستر البدن بدن پټی کنه کفارات تم کفاره وی زکه دا ګناهونه پټی زهار کفاره ایمان کفاره بل بل شو امام زهری داغه کتاب تحسیب اللغه امام راغب داغه کتاب دی مفردات پیروز آبادی سے قاموس اللغه کی وی ابن منظور افریقی لسان العرب پنځم جز کی لغوی معنی ذکر کړی دی شریعت کی کفر ستا وی دی بارہ کی د علماء ډیر مختلف تعبیرات دی امام ازهری تحسیب اللغه شپږم جز درې سره او شپاړس کی وی الکفر نقص الایمان ایمان را نول دی ته څه نوم وی کفر وته وی دلیس رحمه الله نے نقل کرے دے امام راغب اصفهانی وی کفر ستا وی وی جهود وحدانیت اللہ او النبوہ او الشریعہ دا اللہ توحید یا دا پیغمبر پیغمبری یا اسلامی شریعت نمنل دیتا کفر وی امام ابن حزم وی کفر ستا وی وجحد الربوبيه وجحد نبوه نبي من الانبياء او جحد شيء مما تابع رسول الله الفصل ابن حزم دريم جزء 253 کې وای د الله توحید نه منل د پیغمبر نبوت نه منل یا د دین یو د حکم ما تول شریعت داغی ما تولو تا کپر ہوئی دیوئی تا قیتا کپر ہوئی قرآفی پنوم یو عالم دے اگوئی کپر ستا ہوئی وی انتحاکن خاصن لحرمت الربوبیہ او صفاته العلا وی کپر دارے چھدا اللہ ربوبیت توحید دا اللہ صفتو نداؤنا مانے او بے وی ويكون الكفر بالفعل كلا فعل سړی کافرش کرم یل مسبب القذورات لکه ګندګی ته قران ارتل او سجود للسنم یا بت سجدا کول او تردد للكنائس في اعيادهم بزي النصارى ومباشره احوالهم یا د نصارا او صداغو کنيسو کې داغو بندگی کول او به وای او جهد ما علم بالضروره بالدين یا دا هغه دین نه انکار کول چې هغه شریعت واضح کړی دی امام ابن قیم رحمه الله دی مختصر السوائق المرسله شپږ سوه شلمه کې وای کوپر څه ته وای جهد ما علم ان الرسول صلى الله عليه وسلم جاء به سوان کان المسائل التي يسمونها علمية او عملية دا اغ دین نه انکار کول چې رسول الله پر اتل کړی دی که علمی مسائل یو که عملی و چا چې انکار وکړ نو په هو کافر په دقیق دین او جله دا په ښکارا او باریک دین ټولو کې دی کافر دی سعدی وای علی ارشاد فی معرفت الاحکام کې کفر ستوئی وی الجامع لجمیع اجناسه و انواعه و افراده دس تعریب چه غد کفر جنسونو اقسام و طول تشامل ده غصده جهد ما جا به رسول سلم او جهد بازه ده نبی سلم ده دننا یاد طول و یاد بازه نصر انکار کول اختزاء سرات مستقیم کم شیخ الاسلام امام ابن قیم وی یو مطلق کافر دے او بل کافر مقید دے مطلق کفر آغا دے چی سڑے پھر ملت نوزی لکا کفر دا اللہ صفات ہو دے بانے او مقید کفر آغا دا دے چی کبیر گناہ دا لکا قیتال المسلم کفر یاد خضو بارکی دی چی یک فرن العشیر د
دلته یو خبره دا ذکر کوي ان شاء الله به مسله بالکل واضحه کیږي. انواع الكفر، قران او حدیث کې د کفر اقسام، یو د کفر اکبر او دویم د کفر اصغر. لوی کفر چې دی او ورکوټه کفر، غټ کفر چې دی دام یو څو قسمه دی، غالبا څلور قسمه دی. یو د کفر الجهود و تکذیب، د الله د دین تکذیب کول او انکار کول. ابن قیم وایي چې تکذیب باللسان بالجوارح دا کفر د یهودو. فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به وان فريقا منهم لا يكتمون الحق وهم يعلمون فانهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجهدون. سوره انعام كي وجهدوا بها واستيقنتها انفسهم ظلما وعلوا. او دي قسم كفر كي ويدام دي چه بنده حلال وتحرام وي او حرام وتتسوي حلال وي. دا یو قسم کفر دی، دته کفر الجهود و تکذیب وای. دویم کفر دی هغه ته کفر الاعراض و الاستکبار وای، لکه کفر د ابلیس شو، ابا و استکبر و کان من الکافرین. دارنګ سوره نور کې الله وای ویقولون آمنا بالله وبالرسول واطعنا الله ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما اولئك بالمؤمنين. دا دویم قسم کفر دی. دریم کفر دی کفر د منافقت، چې په ژبه اقرار کوي خو زړه د بېدینۍ نه ډک دی. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الاخر وما هم بمؤمنين. څلورم دی کفر د شک او د ریبت، شک یاره نه پوهېږو چې څنګه به یو څنګه به نه یو. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما ظن ان تبيد هذه ابدا وما ظن الساعه قائمه ولئن رددت الى ربي لاجدن خيرا منها منقلبا. سوره كهف شفق ديرش نترت ديرش بوري. دا سلورم قسم كفر دي. ددي كفر حكم سدي، حكم اداده چدي سيمان خرافي گي دي اسلام نسړي وزي د رسول الله سفارت به نه ملاویږي او دته اعتقادي کفر وایي. دویم قسم کفر دی چې هغه ته کفر اصغر وایي، ورکوټه کفر چې د اسلام نه وزي نه، خدا کار چې دی کار دسې کفر غوندې کار دی. امام بخاری باب ذکر کوي هغه ته نوم یې خیر کفرین دونه کفرین. یو کوپر چې هغه د بل کوپر نه سي کمی، یعنی د غټ کوپر نه وړوکی کوپر. د دې کوپر حکم دا دی چې بالکل یې سړی د ایمان نه پوزي نه، البته د الله غضب سړی ته متوجه کیږي. د دې ډېر صورتونه دي. ښځه چې د خاوند د نعمتونو نه ناشکری کوي، حدیث کې هغې ته د ابن عباس رضی الله عنه روایت کې دي رسول الله علیه السلام وی یکفرنا قیل ایکفرنا بالله. دا خزی الله والی کفر کئی. رسول الله و توی یکفرنا العشیر و یکفرنا الاحسان، احسان نمانی که طول عمر و سخو که و تمامولی شیوینی تا تبوی ما رایت من که خیرم قد تو نکره پسی اب دنا پی کرا وڑی دا مرا دیکور که ما چیر تا خیر نی دلی دی وردغا ناشکر خزی تا کافر ویلی دا. دا د چې کوپر نه دی په اسلام نه وځي، کله بیا ستاني کاو سره کوم ځای نه وشو. حدیث کې دی چې چا خیر الله باندې قسم وکړ یقینا د شرک او کوپر وکړ. قتال المسلم کوپر، د مسلمان سره جنگ کوپر دی. صحابه کې جنگ راغله او بهم الله وایي فقاتل الذي تبغي حتى تفيء الى امر الله. رسول الله وایي اثنتان في الناس هما بهم كفر الطعن في النسب والنياه على الميت. نسبون باندې بدنام لګول او مړو باندې جړا کول وای دا کفر سبب دی. ودا کفر نه دی چې
اسلام نبی سړی وزي. پنځم حدیث کې دی چا چې د خپل پلار نه بغیر لیس منا من ادعى الى غیر ابیه، او بل روایت کې دی کفر یې وکړ چا چې خپل پلار پې خود. لا ترغبوا عن ابائكم فمن رغب عن ابي فقد كفر. دا کفر دی، خو دې ته څه کوم کفر وایي؟ اصغر کفر. دې باندې سړی د ایمان نه وزي نه. د کفر اکبر اسباب څه دي؟ کوم سببونو باندې سړی غټ کافر کیږي؟ یو د الله د دین نه انکار کول، دویم د دین تکذیب کول، دریم دا دی چې رسول الله ملائکو ته قرآن ته د دین شرایعو ته کنځلې کول. عجبې دینه خلک وایي ستا ږیره داسې کمو ډک بالکل دی کافر دی، د باندې خصم طلاقیږي، دی باندې پیغمبر ته بعضې کنځلې کوي. اکثر دا بې دینه چې جذبه کې راشي دی وایي یاره دا کوم دین چې ته وایې کوم پیغمبر کړی زه دا پیغمبر هم نه منم، ته وایې مؤمن چرته بې دینه. شفا کې قاضی عیاض دی کې دویم جز کې چې دې باندې سړی کافر کیږي د ایمان نه وزي. سلورم سبب د الله پاغه حکمونو پسې چې الله ویلي دي، لکه مثلا قیامت راځي، جنت دی، جهنم دی، مونځ فرض دی، روژه ده، زکات دی، دې کې داسې شک کول چې پوره انکار دې وکړي، په دې سړی غټ کافر ګرځي. پنځم سبب دین پسې ټوکې کول. شیخ الاسلام ابن تیمیه داغه کتاب دی الصارم المسلول علی شاتم الرسول، تیره توره پسټ داغه چا باندې چې هغه پیغمبر ته ردی بدی وایي. دلته به یو عنوان ویو بالکل به تاسو دا مسله د نور په شان ښکاره شي. دې تفسیر کې موږ نوم یو ولې خیره البرهان بمعرفت نواقص الایمان، بس کوم شی ایمان ختمی دا ما ویلی کنه کفر د ایمان ضد دی، د ایمان ختمونکي شی نه د بنده نه د ایمان ختمی. فقها دې ته باب الردم وی، باب نواقص الایمان ورته وی. دکتور محمد وهبی یو کتاب هم دې کې لیکلی نواقص الایمان، دکتور عبدالعزیز یو کتاب دی نواقص الایمان، نور علما هم چې کتابونه دي کې لیکلي دي. بعضې خلک چې د مؤمن نه لږه ګناه وشي سمدستي وایي کافر دی، وایي یو سیاسي کافر دی چې د ده د طبیعت نه خلاف وي، بس قرآن نه به پنډزې ټوپک جوړ کړی دم کافر دی، دم دی، دم دی، دم دی. نه، انصاف پکار دی. د الله کافر ته کافر ویوا، داسې مه وایه چې ته کافر ته کافر ویو خلک ته وایي ته خارجي وایي. نه نه، مسلمان ته کافر مه وایه، او چې کافر ته دې کافر ویو نو بیا تا ته به ولې خلک خارجي لیکي وایي. خو احتیاط دې مسلې کې کول غواړي. ما دا ویلې دواړه طرف ته دې مسلې کې ډېرې افراد تفرید شروع دی. د ایمان نواقص درې شی نه دي. یو نواقص اعتقادیه دی، دویم نواقص قولیه دی، او دریم نواقص عملیه دی. نواقص د ایمان چې د عقیدې سره تعلق ساتي چې بالکل عقیده ختمی، یو پاغه کې شرک دی، مشرک به تپوسه کافر دی. ها، سوره نساء یو سل شپاړس کې راځي. دویم جهود او تکذیب د فرایض د شریعت نه، چې وایي زه بالکل مون نه منم، روژه نه منم، روژه کې دا چاره اوسه ګرمۍ ته ګوره او روژو ته ګوره. اباز بی دینه ته به ته وویل که روژه راغله الحمدلله سکاله خو موسم ښه دی، نو دی به زر وایي چې ما ګرمۍ کې خوړلی دي نو یخنیل له څه کومه. امام ابن بطه د هغه کتاب دی قلیبانه د ابن بطه دویم جزء و سو څلور شپېته کې وایي چا چې یو فرضي حکم پرېښود په طریقې د تکذیب او جهود باندې نو په هو کافر بین الکفر، د ده د نور په شان کفر ښکاره دی. دریم
حرام شيء ده قرآن وته حرام ويني وته ودا حلال ده الله وين خنزير غوخا مخرا او ته وسه به خرم خنزير غسام غړ نه دام د کوپر بل سبب ده امام ابن قدامه المغنياتم جزء کې دایلي کلی دي سلورم الشك في حكم من احكام الله او في خبر من اخباره د الله پر حکم اخبارو کې شک کول لکه سړی وای رسول الله دا خبره کړی دغه زما سړی نه مانی سودارام دې غصب مې زما سړی نه مانی قدیم سړی کافر کیږي پینځم دا دی چې کافر او مشرک ته کافر نه وي نو دې باندې انسان کافر کیږي سوره ال عمران پینځه اتیا کې شپږم دا دی دا عقیده ساتل چ بعض خلکو باندې بالکل د نبی اتباع لازم نه ده او د نبی د اتباع نه خروج ته جایز ده وم د الله د دین نه اعراض شنی یادومونه په عمل کوما او نه یو ته ضرورت شته ده مجموعۃ الفتاوا وم جز کې شیخ الاسلام وای مدارج السالکین کې ابن قیم وای په دې سره د ایمان نه وسی اتم منافقت اعتقادی چغه ته نفاق اکبر وای سوره نساء یو سل پنځه څلوېښت کې دې باندې انسان کافر کیږي او د دې درې اهم نوع دي تکذیب الرسول بغض الرسول المسر بضرر الرسول د پیغمبر تکذیب او بغض چې د پیغمبر دین کمزوري کیږي دا په خوشحالي کې نحم ناقص د عقیده الابا والاستکبار انکار او تکبر د الله د حکم نه بالکل د الله حکم نه منم سوره بقره ضرور دیش کې ابلیس انکار کړو ابا واستکبر الله او وکانه من الکافرین دا نه امور چې دي دا نه واقف دي د څه شي امر یې سبانو د عقیده نواقص اعتقادی دي لسم دې کې بلم شته دي الله او رسول او ملائکه ته کنځلې کول او قران ته کنځلې کول دویم د نواقص د ایمان قولیه دا دویم قسم دی هغه قولی شینا چې ایمان ختمی شیخ الاسلام وی اسارم المسلول علی شاتم الرسول کې الله او رسول او کتابونه او دین ته کنځلې کول په دې خبرو سره کافر کیږي دا باندې به دینه بچي وي رستا مذهب ته سکم او ستا بل ته سکم دا کافری د کی ایمان نه دی اگر کڅ شکل د مؤمنی دویم دار الله او دین او کتابونو او رسولانو شټو کې کول قرآن په شټو کې کې مړد دی بل څه کار دی قرآن دی او قرآن دی الله په شټو کې کوي پیغمبرانو په شټو کې کوي سوره توبه 15 شپږ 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 کې دی دریم د دین اسلام نه چخکارا معلوم شوی لکه آسمانی کتابونه یا ملائک داغه نه انکار کول پیغمبر نه منما کتابونه نه منما سلورم ادعا نبوه یو سړی له پیغمبرۍ دا وو کی زه نبی ما حدیث کې دی قیامت باندې قائمیږي تر دې چې دیرش د جانان راوځي او هر یو وایي زه پیغمبر یم پنځم ادعا او علم الغیب کتنجم والکهانه والعرافه د علم غیب دعوه کول لکه نجومی توب تر یو توب توب زه نجومی دی فلانه او په غیب وفویږي حدیث کې دی چې څوک نجومیانو لراغه تصدیق یې ولا وکړه امام احمد مسند کې حدیث راوړی دی امام حاکم هم راوړی دی فقط کفر بما انزل علی محمد صلی الله علیه وسلم دا نواقص زود څه شي ایمان قولیه یعنی هغه خبرې چې سړی په ایمان نه وزي دریم ده نواقص د ایمان العملیه هغه اعمال چې په ایمان ختمیږي د الله بندګۍ کې شرک کول غیر الله ته سجده کول رکوع کول نصرانه او منخت داغه په نوم باندې کول ګړو چیلې لالول دویم سحر او جادو کول سوره بقره یو سل دو کې دریم قران په سټو کې کول غندګۍ کې قران خور سوال
سلورم د مشرکین مدد کول او مسلمانان ذلیل کول سوره مائده یو پنځوس کې دی. پنځم یو معین مسلمان ته کافر ویل چې دا کافر دی. بخاری کی کتاب الادب کی روایت دے، مسلم کتاب الایمان کے دے، من دعا رجلا بالکفر، مسلمان تے ویلے کافرا، حدیث کی دی چدا کفر بے دبان دے رہا گرزی خا، بس طول مشکل بری ختم شی. دا روالا دا خبری کافر چاہتا وی، بس دا ہو گو رکھنا نواقض دا ایمان اعتقادی، نواقض قولی، نواقض عملی، چدا چاکیو کافر ہوتا ہوئے ہو، چدا چاکیو بھلی کافر کے، لا نو کفر اہل القبلہ، قبلی والا دا ببے، دیتا با کافر نوے، قرآن کی بیدا کپر چدے، یو لسمانو بانی مستعمل دے، الجہود جہلن، پنا پویتے دا اللہ دا دن انکار کول دے دم کوپر ویل شوے دے سورہ بقرہ نہا دیا کہ وکانو من قبل یستبتغون علی اللذین کفروا التا کفروا مانا صدا مشرکین عرب چیغا جہالتا اول کافرو کوپر شرک تموئی بقرہ اتیش کی کئی فتکفرون باللہ کوپر منافقت تموئی علی عمران یوسل شپک پنزوس کی اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا کُپر حق پر ٹھولو تموئی بقرہ یو سر یوش پیتکے اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَمَاتُوا وَهُمْ كُفَارُ تَرُكُ الْعَمَلِ بِالدِّينِ بَدْعَمَلَ كَيْدَلْ دِتَمْ كُپر وَي سُرَيَ الْعِمْرَانِ اَوْيَا آیَات کے ناشکری تم کُپر وَي یو سر دری پنزوس بقرہ کے وَشْكُرُونِ وَلَا تَكْفُرُونَ سحر و جادو تم کپر ویل شوے بقرہ یو سل دعا یو سل دری وما کپر سلیمان ولیکن شیاطین کپرو مرتد کی دو تم کپر وی علی عمران شپکتیا کئی پیہد اللہ قوما کپرو بعد ایمانیم یو سیز پٹھولو دی تم قرآن کپر ویلے سورہ حدید یوش کی آجبا کفار نباتو دا نبی علیہ السلام دی اتبانا گرزی دل دیتا قرآن کو پرویلے دے علی عمران یو دیر قل اطیعوا اللہ والرسول فا ان تولو فا ان اللہ لا يحب الكافرین یو لسم معنی دے کو پر دا الانکارو زدن و عنادن زدن و عنادن انکار کول لکہ دی آیات کی ان اللذین کفرو یقینن آغا خلق جاگئی دے پیغمبرنا قصدن انکار کرے دے دا اولانے قباحت شا کپرو دویم قباحت دا سواؤن علیہم اانزرتہم ام لم تنزرہم دا سواؤن ترکیبی دی حاصل دا حال دے دا زمیر دا کپرونا پا دا سی حال کی چی برابر دے پا دی انزار و عدم انزار لپس دا سواؤن وہ اشکارہ کی قرآن کی ذکر دے یو سو معنو باندرہ غلے دے سوا پا معنی دے برابر والی سمرہ جی اس تواسا لکھا دے آیات کی سوا پا معنی دے وسط و مین سمرہ جی سورہ سواپات پنز پنزوس کے بھئی سوا الجہیم دو خان وچ سو لیخ کم دے سوا برابر والی تم وئی یو شے چھ برابر یغی تم سوا وئی یا اہل الكتاب تعالو الى کلمت سوائن بیننا و بینکم علی عمران سلوش پیتا کی سوا بیان توی پمبز الیہم علا سوا سورہ انفالت پندوس کی برش پینزم مانا سوا قصد وی سی قصد موسیٰ علیہ السلام واقعہ کی دی عصا ربی ایہ دینی سوا سبیل کمالار چیز قسکوم اغبرا توخی سوا شرع تموی ودو لو تکفرون کما کفرو فتکونون سوا دا معنی ابن عادل دمشقی خبال تفسیر اللباب کی راولی دی سوا برابر خبر دا پیغمبر علیہم پدائی بانی سشے پی برابر دی
أأنذرتهم أم لم تنذرهم؟ كوي يريد إلا وكوني يريد إلا. مقصد آيات دادي كدي كافر تا إنذار كي أو كي إنذار وتا نكي ندون الزدين عنادين بيجر وستا خبر دواق نكي خا إنسان چكل الزد كي راشي كنا نبي بالكل دا حق لار ندا رولان ديگي مشركين النبي عليه السلام تبا صادق الامين ويو لكن بهم پیغمبر توي الله كتي وي اريو كوي ني اري او دا زك وي ني چه النبي عليه السلام دعوت كي انذار او بشارت دوړو نو انذرتهم كوي ري انذار شو ام لم تنذرهم كوي ني اري او خوشاله كي بشارت وته و كي نو ندي خ خبر اوري او ندي بد خبر اوري او دیکھ دیتا اشارہ دا چه مبلغ او داعی دا خبرو کی با ترغیب او ترحیب دواری لفظ دا انذار یو سلشپا گیش دے قرآن کی راغلے دے انذار چتا وی الاعلام مع التخویب یو چوک خبر اول سر دا یہ رینا بعضی علماء وی چ انذار ابلاغ ته وی خبر ورکول هو لا یکاد یکون الا فی تخویف ابن عادل وی د یی مقام کې د ته انذار وی یو شعار دی یو انذار دی د کې فرق دی ښا انذار دی ته وی چې دومره زمانہ کې وی ری چې د بچ کېدو وخت یی او شعار دی ته وی چې د بچ کېدو وخت نه یی ګوره دې آیات کې یو سوال دی سوال دی چه دا محمد رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم انذار و عدم انذار دیتا برابر رو نبیو تلا پیغمبر دعوت ولی کئی او مطالبه دا ایمان تی ولی کئی چه اللہ وی بیمان دین ولی پیدا زان ستڑے کئی ندی یو جواب دادے چه سبا قیمت کی دا دلیل پاتی نشی چه ونوائی چه ما جانا من بشیر ولا نذیر الوزی لکلی دی او دویم داده دعوت که دو پیدی دی یو پیدا دی مبلغینو تا دی خلکو تا دا او دویم پایده دی مبلغ دا او که آغای تی پایده نالی نو دا دعوت که اون که خو خلق سده پایده خو تیگی کنه او دی که دی نکته تا میشاره دا یو سری تا دی یو زر خبره وکرا بیدیو تا وکرا بیدیو تا وکرا نا امیدی مکوا گورا پیغمبر تا اللہ وی لا یومینون خو بے امور پسیده و تو ایمان را وڑای رست دی کنا آمینو کما آمن الناس دی آیات کی یو بل سوالم دے غدا دے چه رب العالمین وی چه دی ایمان نر اوڑی نو چه ایمان نر اوڑی نو اللہ خود دی بکو پر رازی شکن ولا الله وی ایمان نراوی نو چه نی راوی خو معنا دار چې الله یې کو پر راضی دی کړه الله کو پر راضی کی ولا يرضى ایت سم دی دی عباده کفر الله کو پر راضی کیږي نو الله سم وی لا یومنون ایمان نراوی مفسر قرطبی دی کلی دی چې دا اخبار دی د علم د الله نه او دا دی مانا دانا دا گوارے کنی چی اللہ دا ایمان اکڑا دا ایمان نا اللہ تا پتوا چی دا زدین دی دون زد کی ولڑ لی چی بلکل ایمان نا رو لی لکن دی مثالو گوارے یو پویا ڈاکٹر دے تاولا بیمار بوتا ا بیمار تا ڈاکٹر چو کتل لی باٹ رای والا و تراویس تا چو ہو دا دخو کنسر بیماری دا دادا شوگر دے دادا نور تکلیف دے نو دے با ٹوپا کرانی دا لی باٹ رہی والا با وجنی چھتا ماکی دا بیماری دا ویستا کہ بھائی سادگان ہوئی کنا لگر تیس مکا والے مکا مرز دب کی رہو باسی مرز نہ رہو باسی دا ہوتا کہ پروتی زکر نہ رہو بخکارے کی لسی رہو داکٹر لدے بیمار ہوا روستا چھو وہ کہتا دادا سڑا کار پریخی ایر دا با یو گھنٹا نی مہی بے مڑکی گی او تا ڈاکٹر بسر ٹوپک راوالی جیتا خوزمہ پلار مڑکا ہو وجنم دی
ندار ڈاکٹر کمالی صاحبی گی اللہ چوئی لا یومنون دا اخبار دے دا چا بارا کی دا اللہ دا علم بارا کی دا دے دا مانا ندکنی چے اللہ دا دے پکو پر باندے سدے رازی دے دویم جواب دارے چے دا آیات سا خاص کافر دا غی بارا کی نازل شوئے دے خاص کافر آیات دا غی بارا کی نازل دے چے رب العالمین وی دے ایمان نرہوڑی او دا لا یومنون جواب دے دے یو سوال مقدر چکل دے کافر تا انذار و عدم انذار پایدہ نور کئی نو دا دے چا حکم دے نو اللہ وی حکم دا دے لا یومنون بیمان دی کنا چھ بیمان دی زانتی وسا تے خام دا دے آیات سبب نزول چلے بازی علماء وی عبداللہ بن عباس سے وی چھ دا آیات دا یہود بارا کے نازل دے چھ اغا مدینی تا چاپی رو سیدل زتین عینادینو ماوردی و ابن جریر نقل کرے وی آیات دا غی بارا کے نازل دے دویم قول دارے چھ دا در طول مشرکانو طول اہلی کتابو بارا کے دے ابن جریر دے لترجی ور کرے دا درین قول دا ربی ابن انس دے چھ دا غا خاص مشران دا کافرو چھ دوم رزت کے راغلیو چھ انذار و عدم انذار دیولا بلکل فائدہ نور کولا او سلورم قول قرطبی ذکر کردے دے محققین مپسرین دے لترجی ورکی چھ دا عام حکم دے ہر کافر تا دا قیمت دا ورزی پوری چھدے شامل دے ان اللذین کفرو خود دی آیات کی یو اشکال لے غدا دے چھ اللہ وی کافر ایمان نرہوڑی سورا کافر ایمان نرہوڑی عمر رضی اللہ عنہ ویز کافر ما ایمان میرا اول ایمان میرا اول ہے دیکھنا دیر صحابہ دی چی اغب دی کپر حالت کی وہ ایمان میرا اول دی وقت کے منگئی نو دیر کافر یو اس تا مسلمانان شی او اللہ ویو گرے کافر ایمان نرہوڑی نظر دی دو جواب علماء کی یہ جواب دا دی چی دل تا دکا پر ایمان دا اغا خلقا چی اغی زدن و عنادن حق پڑ کرے دے حق پتا معلوم دے او بیم حق پڑ کر نو اغی ایمان در روی دا مانند کنی چی کافر ایمان در روی او دویم ماندار چی ردی کپرون خاص اغی اوزو کافر مرادو ابو جہنگو امیو نورو اللہ و اللہ یومنون دے ایمان در روی دری قبائی ہی اولا ذکر کرو یو قباحت کفرو دویم آنزرتهم ام لم تنزرهم او درهم لا یومنون ان اللذین یقیناً آغا خلق کپرو چو کپر کڑے دے قصدن حق پٹ کڑے دے سواهم برابر خبرد علیہم پدائمانی آنزرتهم کوئی ارے دیلا دا اللہ دا عذابوننا ام لم تنزرهم کوئی نی ارے لا یومنون ایمان نرہوڑی بیدل تا دا سوال واضح خلق کئی چھتا رسول اللہ پا دعوت کی بشارت مو بشارت ہی ونی ذکر لگا جواب دارے چھ ام لم تنزرہم کی بشارت دیکھا یا دویم دارے چھ انذار ہوتا پائدہ نور کئی بشارت خیب طریقہ اولا ماندے نور کئی او درہم دا کافر دی کافر تا بشارت نوے بشارت بچا تا ہے مومن تا وبشر اللذین آمنو لا یومنون ایمان نرہوڑی ختم اللہ علا قلوبهم دائی دنیاوی حکم اولا ہما صاحب نازیم دائی اخروی حکم دے